بسم الله الرحمن الرحيم. تقريبا فايل کې مونږ د دې پر داس فایل د نیو پورې صحیح نن زموږ درس چي دي پرنټینګ زه دلته راځم تدبیر لیکل کوم. پرنٹ ډیر زیات مهم کمانډ دی سل کی او دفتر کی تقریبا بسل کی پنځش په فیصد پرنٹ استعمالیږي پوش په خبر باندې ورډ پروگرام په سو په دفتر کې استعمالی سل کی پنځش په فیصد تقریبا د پرنٹ پر استعمال یې خلیدا صحیح ده. دا د پدې ما سره دونه لیکل دي کمپیوټر کې زما او زه غواړم دا پرنٹ کوم دې لپاره ساده راځم فایل ته او بیا چې راځم پرنٹ راځم. پرنٹ کې مختلف آپشن دي د ټول نه مخکې کار چې تکې هغه چی شی دی خپل پرنټر به انتخاب ہے. چې کوم یو پرنټر تا سره فعال دی کار کوي ستا کمپیوټر کې انسټال شوی دی او غواړي په هغه باندې پرنټ وباسي نو څومره پرنټر چې ستا کمپیوټر کې کنیکټ دغه نمونه دلته راځي اور ایچ پی ڈسک جیٹ پینزلس لس سیریز دا یو پرنٹر دی انسٹال دی بل دا پرنٹر دی انسٹال دی کم باندې غواړي پرنٹ واسه زو کم چیر په دی باندې. خو یو خبره بل دار چی دلته ګورل تلاندې لیکلی اف لائن دا پرنٹر چی دی اف لائن اف لائن په دی معنی چې ستا کمپیوټر سره اوس وصل نه دی او کچيري وصل هم دی کمپیوټر پرنٹر دی ګول دی نو پرنٹر چې کله ولاګو کله چې دلاندې ریډي راغی دی نور غونګور ریډي چکل ریډي راغی په دې معنی پرنټر اوس ک پرنټو باندې کار ورکړي نو کله چې دا واغسته هغه نو ست تا ته وای دا لیکل چې ته غواړې پرنټ کې یو کاپي پرنټ کول غواړې دوه کاپي درې کاپي مثلا یو یو مکتوب دی زه غواړم دا پرنټ کوم درې سلور دی دارو ته ځي نو ته به دلته چې انتخاب کې ورته سن سلور کاپي دې پکاري سلور لس کاپي دې پکاري لس صحیح شو دا دې لپاره استعمالي ما ورته یو واغسته بل چی شي پرنټ کول غواړي دا ګور ما سره ټول څو ورقه دي ډیر لس ورقه دي فلم کوم ورقه کې زه ولاړې ما په اول کې ولاړې ما ټول ډیر لس ورقه ته معلومي یې غزنه نو ته اوس غواړې کچې غواړې ټول پرنټ کې پرنټ آل ورته واخلې پرنټ آل پیجز په دې معنی چې د یوې نه نیولې ته ډیر لس ورقه پر ټول څه کماته پرنټ کرنټ صحیح ده. او کنه د سین کول شي چې دلته تخپل ورته ولي کې دلته راشه ورته ولي کوته نه دا در لس ورقه ماته په کار نه دی ماته د اول نه تر پنځمې پورې پرنټ وباس او بس نور ماته مو وباس دي ته وای کاستم رینج چې څه ته وای کاستم رینج دې معنی چې تخپل رینج ته انتخاب اچ دې نه دې پورې پرنټ کوم نه د سین کول شي ته وای شروع اول ورقه پرنټ کا پنځمه پرنټ کا کاما اتم پرنټ کا دیر لسم پرنٹ کوم زه دا پرنٹ نکي صحیح شو اول ورقه پنځم ورقه اتم ورقه او دیر لسم صحیح شو دا چې شو دا کسٹم رینج جوړ تاوت ورته ولا او د سیم کول شي دلته شری شګور پرنٹ سلیکشن ته پر کمپیوټر ته وای چورو دا هډي دې کلی زما ته قضیه په کار ده قضیه نو مې په کار نه ده صرف غواړم دا چې شي پرنٹ نو د پرنٹ شات کې چی ده کنټرول پی نو کنټرول اوس زه فایل ته نه ځم فقط کنټرول پی کلیک کوم چې ډایرکټ پرنٹ راشي ما ده صحیح شو نو زه کچی غواړم چې هغه کم ځای ته انتخاب کړم اوس ګور ټول ته خي کوم غواړم هغه ځای پرنٹ کینو چې ورته پرنٹ سلیکشن پرنٹ سلیکشن څه کار کوي هغه ځای چې ما انتخاب کړی سلیکټ کړی ده هغه پرنٹ کوي او بس نور نه پرنٹ کوي نه صحیح شو دا دې پدې بل دنه لاندې ګورې لیکلي پرنٹ کرنٹ پیج زه راغلم کوم ورقه کې ما کلیک کړل ته ګورتو درې ورقه ټول څو ورقه دي ډیر لږ په کومه کې ولاړې ما درې مې دي نو چې زه کله کنټرول پی کلیک کوم او غواړې دا درې ورقه پرنټ شي دا کوم ورقه چې ما کلیک کړې دې لپاره برابر دي ته ورته چې را پرنټ کرنٹ پیج کرنٹ پیج هغه صفحه کې چې زه ولاړې ما ماوس کلیک کړې دي هغه صفحه پرنټ کوم نور ماته ما پرنټ کوم او پرنٹ کسٹمر نه کوم مخکې متول چې خپل ته شي دي او دین لاندې ګوره باز نور اپشن دي مثلا اوالې ډاکومېنټ پراپرټیز پرنٹ شي ډاکومېنټ پراپرټیز دا مخکې چې کته تاسو ته کړل معلومات چې موږ ول کدا پرنٹ کول غواړي دا ایکسټرا اپشن دي مثلا کو غواړي ته لیست مارک اپ مارک اپ هغه کومېنټ شي چې نور کې نه هغه شي غواړي پرنٹ کې پکې صحیح شو غواړي مثلا ګوره ته دلته بیا راغلي پکې
document properties is a print comma, markup to the print comma, come style match the use kare padar ki data print comma, meaning print markup ho gaya markup bana print out page kachi padi ban click ki awal wala ka print kai jata darema print kai pinjama print kai woma print kai nahama print kai yawala sama au dyarla sam print ta ta sa page jo print kai out stawal ki ta to ki even stawal ki ki جفت ورکی کچری غواړ جفت فرق پرنشن بیچو تا اخلو اونلی پرنٹس یا پرنٹ ایون پیجز دوا سلو شپار ات لس دولس در لسن وبکی نشته نو کده سی غواړ نو بیچ انتخاب دا زوتم چیر زما داس دا سیستم نه پکاري فقط ما ته چی پرنٹ کا اول پیجز ټول ورکی ما ته پرنٹ ها دا ټول ورکه ته پرنٹ کوما یو مخ باندې د پرنټ کوم کنه دواړه مخونه باندې پرنٹ آن ون سایډ یا پرنٹ آن بوث سایډ وګوره پرنٹ آن ون سایډ پرې معنی پرنٹ چې مطلب دا غي ورقه د لیکر ماته په یو ورقه ای سایډ باندې مخ باندې پرنٹ کا او کته چې نه پرنٹ آن بوث سایډ په دواړه مخونه باندې بازي نور پرنټر دی په نوند منول ډوپلیکس هغه څه وي منول ډوپلیکس پرنټر ورقه دا کار کوي چې هغه دویا لیکل پرنټ کوي دوه مخونه باندې پرنټ کوي نو کچې راغه سه پرنټر ته بچی ار د انتخاب ہے پرنٹ آن بورډ سایډ نو بیا په دوړ مخون باندې داري کول مطلب شرط نه لري نه څه څنګه کاوه بل لیکلي پرنٹ آن بورډ سایډ دام ګور بورډ سایډ دی دام بورډ سایډ دی دا چې دی شارټ ایج لري لانګ ایج لري او دا چې دی شارټ ایج لري صحیح شو صد نه فرق دی اولاند ګور په لیکلي دی منولی پرنٹ آن بورډ سایډ دا به د سی کې چې دا دی واغسته نه یو ورخه چې پرنټ کړه بیرته باغه ورخه بیا تورکی بیا په بل مخ پرنټ کړي دا دا د سی معنا ورکی او شوي دا د دې سم نه نو زه ستم پرنټ ان وان سایډ یو سل بن مات لیکل پرنټ دا لیکل خاطر لس ورقه دی منظم پرنټ کوم که غیر منظم څه مطلب منظم کولټ معنا منظم ان کولټ معنا غیر منظم څه مطلب غیر منظم معنا یې چې شو ګوره کچېری زدلتا دو کاپی ورته وایم یا ورته وایم درې کاپی ماته پرنټ کا او ورته وایم چې څو ورقه ماته پرنټ کا یو نه نیولې تر سلور پورې یعنی سلور ورقه ماته پرنټ کا درې دانه کاپی نو کچی رتا دلتا کھلی ټا کسې سره کم کوي یو دوا درې یو کا سلور پورې مېر کنه یو دوا درې سلور تاته وباسي یو دوا درې سلور دته وباسي یو دوا درې سلور ماته یو دوا درې سلور خپل کس د سینا کې ټول کې نه یو کار خلاصي بیبل کار خلاصي بیبل کار او کچیر ته ته چې ان کولټ ان کولټډ ان کولټډ صحیح شو یو کولټ ان کولټ صحیح ده ان کولټ څه معنا اول ورکه نماتا درې کاپی وباس یو تا تر کې مثلا درې کاپی مو ته ویل کنه یو تا تر کې یو دتا یو ماته دوی مې ورکه نه بیا درې کاپی وباس ټول مسؤل فقیر دا خنه دی نو چې شو تاخلو همیشه کولټ کولټ په دې معنی چې منظم ان کولټ په دې معنی غیر منظم او بل دا ورخه هم د سی عمودی پرنګ کول غواړي کنه لینډسکیپ پروټیکټ معنی عمودی لینډسکیپ معنی افقی صحیح شو نو زیاتر کچی رستا لیکل د سی زیاتې نو بیا چې اخلي لینډسکیپ کچی رستا لیکل د سی غټ نو بیا چې اخلي پروټیکټ د تاخلي دغه مفهوم باندې پوه شوي بعضي جدول نه موږ جوړو کمپیوټر کې ورخه لکه څنګه ځل تر لازم جدول جوړو ما دوه جدول می جوړو مثلا راغلم د ماتل شي سوان کلم په کار کې ماته شل کلم په کار شل کلم خدا خو کده شي غټوم دي نور نه غټي نو چی شي کومه هل تر لازم هم ته بجلی او ته دي چې ما خبر لینډسکیپ اخلمه لینډسکیپ چې واه سوسو غټي یې نه غټي ان د دې فائدہ چې دا ده کچېری باز جدول نه عمودی غټي نو بیا چې کو افقي واړی عمودی پرن کو کچېری افقي غټي بیا افق نه افقي خلو ته صحیح شو نه کچېری د سی واړی نو بیا عمودی پرن کو کچېری د سی غټي افقي پرن صحیح شو دا د دې کارو پرن کې بل لیکلی دی سره کوم ورقه کې دا لیکل پرنټ کول غواړي اے 4 غواړي اے 3 غواړي لیټر غواړي ساکم سپوږی زیات استعمالي کې کوم ورقه استعمالي اے 4 او لیټر استعمالي دا درې ورقه ډیر زیات استعمالي اے 4 ورقه
لیگل ورقه او لیټر ورقه دې ټول کې ډیر کم فرق دی زیات فرق نشته صحیح شو اے فور ورقه نه ده دا اے فور ورقه چې ده نسبت دې د چې دی فقط پچیش کې فرق کې تفاوت کې پدا یو په ویټ یو په هایټ کې نو دا شیش په هایټ کې دا فرق کوي ورته ویني صحیح شو خبر خوښ وي نو هر ورقه چې تاسو خوخه مغه واخلې زو د شي اخلم اے فور داخله بل ما ته وی دا مارجن مارجن حاشیه ته کیږي بر اخی چپ دا مسافه څومره غواړي دا بر مسافه لاندې خی چپ طرف مسافه ګور اوس نارمل دي زو تم چې نه وایډ واخلې ډېر مسافه ورکړي دا ګور زو تم چې نه نورمال صحیح ده ورته اندازې هم دي کې ګور ټاپ څومره دی باټم څومره دی لیفت څومره دی او رائټ څومره دی کولی شي دا چینج هم کی څنګه چینج کیږي مونږ تاسو وی هغه وروسته خبرې دی راځي مونږ پوښ خبر باندې بلې لیکلې دي پیج پر شیټ ما سره ټول څو ورخه دي دولس ورخه جب ته میچو یو ورخه چلی فرض مثال په 2 روپۍ پرنټ کړي یو ورخه په 100 پرنټ کړي 2 روپۍ ما سره جیب کې چلی فرض ما سره جیب کې چلی ټولې 100 روپۍ دي شپږ روپۍ نو زه چې دا پرنټ کوم دولس ورخه دا خو به ما تبا کړو شپږ روپۍ درې ورخه لپاره کفایت کوي کنه یو ورقه نو څه کوم دلته راځم ته پیج پر شیټ کې ماته سودا نه په یو صفه کې ماته سودا نه راوړه سلور دانه راوړه نو دولس تقسیمې سلور څو کیږي درې کیږي کنه کیږي درې سلور دولس نو دا څو روپۍ شوټولې شپږ روپۍ شو د خط اندازه کمی او په یو ورقه کې سلور ورقه راوړي خو شو پیج پر شیټ معنی په یو پیج کې شو شیټه راوړم صحیح شو ګور لیکلی یو شیټ کې څو صفحې درلودم 4 پیج پر شیټ صحیح ده سلور صفحې په یو مخ باندې راتړم دا د دې کارو نو د نورستا ګور ار یو پرنټر چې ته انتخاب یې کدا پرنټر یو کدا پرنټر هغه ځان د پراپرټیز نه دی ګور دا د بل پرنټر پراپرټیز ده داس ګور د پرنټر پراپرټیز ده کله بل پرنټر واخلم سندا واخلم دا ګور چې رنگ پرنټر دی د پراپرټیز به فرق کوي صحیح شو دلته ما خبرې دي څرخه ورخ کې پرنټ کول غواړي روټیټ لینډسکیپ غواړي صحیح شو یو شټ کې څو صفحې پرنټ کول غواړي صحیح شو بوت سایت پرنټ کول غواړي کنه پرنټ کول ورته دي په استعمال دي ضرورت نشته چې دې نم سټنګو کې هم دا که سټنګ دی او بس نو چې نشته پاتې شو بل موږ سره پیج سیټ اپ دی پیج سیټ اپ کې ډېر غټ کیسې دی او پر پړې دی پکې اول خو راځو موږ مارجن ته پیج سیټ اپ کې مارجن کې ته څه یو غواړم هغه خبره ده ته دې فلم دا صفحه چې موږ انتخاب کړی دا کوم رقم صفحه ده اے فور صفحہ دا دو دو ویٹ سمرہ دائی برا نما صفحہ سمرہ دا باٹم سمرہ دا لیفٹ سمرہ دا او رائٹ سمرہ دا منتخی کو رسول تم چیر دا دس چلو کا دا لیفٹ طرف تا مسافہ دوا کا اوکی بیت رازم نایر دا سمینا دا خواخا سنگ دا خواخا دا بیوتا یو کا انٹر کل کا یو شو اس منسا سو ورقی دی تولی دول سو ورقی اسا سکوم دا برا خیچا طرف تا مسافہ کموما کو را سفر اشاری پینزنی اوتا ویلے بیا می 0.5 ته ویلې 0.5 او 0.5 نو څو غره دا لیکل مسافه زیاتیږي کنه زه چې زیات چې خو لیکلم کمیږي صفه کمیږي نو اوکي کلیک اوس غره ها فکس کلیک اوکي څو غره شوې ځکه مسافه بره خې طرف ته زیاته شو کنه لیکلم زیاتیږي بیا پوه شوې نو بیا څه کوم دلته لازم ته چې نه دا مینه دی خو بیت دام یو کوم بای ڈیفالت او دام چه کوم یو کوم اوکی کلک کوم اوکی شم کلک بیت دا دولا سواق اترا داده دا کارو صحیح شو بل گتر دا خزه گوری دا کتاب چه دا خزه چه دا گتر روی کی دا گورستا کتاب چه لری دا کم کتاب چه گندل کی گی یا استفلر کی گی اگر دو پرازه ورکه کنو ورکه رو تم ورکم دو نزه گوری پیدا شو کنه دا ګټر کم ځکه غواړي رائټ ته غواړي بره غواړي لیفت غواړي کم ځکه غواړي غستا خپل خبره پوه شو خبر باندې دا دې کار دی پکې اول صفه دې لینډسکیپ غواړي یا پروجیکټ غواړي ک لینډسکیپ غواړي نو عمودي پرنشي نو دا او توخ افقي یو عمودي پروجیکټ دی او لینډسکیپ افقي صحیح شو دا کمپیوټر چارج هم ختم دی دا قضیه پوروي نو بس کوو نو سبق بس پوه شو خبر باندې دا نه پدې